زمین وای ستا په پاک سر زمین بمباری وکا او بیا په جهاز راول وی دی بیا وا بنندن تا کاتی کڑ کی چلو وا پوس کله پوند چشنه زمان پر دې نیول دی چشنا کار د سر ستا کرا د انصاف تر خو دې نه ده او دا وای چې کچیر او په وار چوګری بیا وای وای د سچان نه دی پکار ولې د دې چان فنتی جاکی د پنجابیانو د مابین خونزی کی بی زما وطن افغان وطن د پښتانه وطن چې د پنځه څلوېښت کالو سا په وینو کې لمبېږي ژبه هم یو ده مذهب یې هم یو دی کلتور یې هم دی هم یو دی په یو مانا جغرافیا یې هم یو ده پر هغه باندې بیا څوک څه نه وایي دی به بالکل نه وایي دا پر موږ ولاړه ده چې موږ په دې باره کې څه ووایو دا پر موږ ولاړه ده چې هغه خبره چې کله کام د خلاصون ذریعه جوړېږي هغه خبره چې څوک موږ ته کوي موږ په کار دا ده چې په هغه پسې شو هغه موږ ته دا وخت څوک کوي پښتونخوا ملي اوپاتۍ کوي د پښتونخوا ملي اوپاتۍ کارمان چرمین یې کوي کارمان چرمین د پاکستان په لوی لوی پاچاهانو چې ځان ته جمهوري پاچاهاني وایي پخوا یې دې خبرې لا کېدای شي وجوهات به وو خوله یې نه ورلالا نن د مشر په مشر کې که څه هم د پیډیم مشر محترم مولانا فضل الرحمان دی موږ په دواړه سعودت سلام کوو موږ ټول د شکریا ادا کوو چې نن د پښتانه افغان او د ټول پاکستان د جمهور خبرې نه راغلی دي دغسې دغه نورې پاچاهان دي زه نور وخت ستاسې نه اخلم آخري خبره دا درته کوم چې د دا جلسې چې نن دلته د دې شروعاتو سرخوی ماما زه دا درېیم زیارتوال شکریا ادا کوم پر څه شي ادا کوم چې موږ دا پښتونخوا ملي او پاتۍ دا د مرکزي اکزیکټیو دا د صوبایي اکزیکټیو خلک دلته د هرنایي له زه خپله په څو څو ځله میټینګو ته راغلی یم لیکن په جلسه کښې مې اول وار دی چې علاءالدین کلخوان صوبایي ډیپټي سیکرټري د هرنایي د خلکو سره د یو کارتون په حیث مجلس کوي دا پېژندګلوي هم موږ ته راوکړه او بله دا بنیاد کېښو چې اوس موږ به ټول چې د کومو کومو ښارو سره د کومو کومو ضلعو سره تعلق لرو په کار دا درته هم لرو د خپلو کارخونانو د خپل ولس دغسې جمګټه دغسې ولس را یو ځای کړو هغه ولس سر خلاص کړو ولې کله چې پنځه ورځې کله چې لس ورځې کله چې شل ورځې میاشت تېرې شي انسان چې دی دا بدلېږي د دې ذهن چې دی هغه خبره بیا کله کله چې ویره شي نو موږ به ویره ته نه پرېږدو آخري خبره به دا وکړم وایي په امید ښایسته پښتونستان یم په امید ښایسته پښتونستان یم چې ګای پر سر درو ګای پر دامان یم چې نظر د خپل وطن پر نعمتو کوم ازادۍ ته د وطن په امتحان یم وما علینا الا البلاغ المبین روز مې نیکمرغه راتلونکي ټول ژوند مې روښان